من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن ينصركم الله ينصركم ويثبت أقدامكم. اولین فرصت کې زه د کوم اپر کورم کې ایمو شایان دي، شهدا و میاندې دي یا شهدا و یتیمان دي یا نور څوره شایان دي، هغوی ټولو ته زه زړه ګهرینه سلام کوم. ورسره دا یم چې دا اول خبره نه دی، دا لیاره موږ ته هغه ځای نه پاتې شوي دی چې هغه ته د انقلاب کربلا یایي. کربلا نه موږ ته دا لیار پاتې شوي دی. البته زه دا خبره داسې طریقې سره وکړم چې دلته یې پښتون کومه جرګه راغله، هغه کله چې وفات شوه نو بیا مفتي کفایت الله یو کلیپ جاری کو. هغه کلیپ موجود دی ارشو سره، هغه کې مفتي کفایت الله دا خبره وکړله چې موږ د کورمې ډي سي سره دا خبره وکړه چې موږ دوباره پرچینار ته ځو، خو ډي سي موږ ته دا ویله چې حالات ښه نه دي، تاسې 2 ورځې صبر وکړئ. و مفتي دا خبره وکړه چې موږ ته څه پاته وه چې همدغې شپې دوی پروګرام جوړ کړی دی چې کنوایي ووایي. پوره ذمه داري یې ډي سي باندې ورواچوله و ډي سي سره جواب نه نشته دی. دویمه خبره ده چې کوم دا پېښور کې کابینې والا صوبایي کابینې والا دوی چې کوم درویغو ته لاس واچولو، مو شیعیانو ته یې ډېره لویه پیدا ورکړه. پیدا یې دا راکړه، مو خو دا خیال و چې که صوبایي اسمبلی کې روغ خلک ورکېږي، مو ته دا پاته نه وه چې نه دا بین الاقوامي دهشتګردو نه صوبایي اسمبلی ډاکه دی. و مو ته یې دا مو یې بیدار کړلو، څومره پورې دوی خوله خلصوي، امام زمان به دوی خلو نه داسې الفاظ به وکاږي چې هغه به دوی عالمي لیول باندې دوی شرمندګۍ سبب به جوړیږي. و اخر کې به زه دغه خبره عرض وکړم چې که ټول تنظیمونه خصوصا علما راغلي دي یا نور تنظیمونه دي، دا زه حکومت ته دغه خبرې وارنینګ ورکوم چې انسان څه کله صوره بندوي هغه به موره کلپیږي، داسې نه وي چې بیا یوه ورځې اندالسونه چا گردنو ته ورورسیږي و بیا به هغه وخت نه به دوی فرار کونې لیاره وي و نه به بیا فرار ورته میلاو شي. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.